نن تاسو وینئ په افغانستان کې ډرون ګرځي، له پروسه کال راهیسې چې افغانستان امریکایي عسکر تللي ډرون ګرځي، دلته ټاکو که هلته ټاکو که دلته ټاکو که، معلومه نه ده څوک ولې چې څوک کوم جاده فلانی میسي فلانی میسي نه ثبوت نه بل نه بل ټاکونه کوي. دا خلاف ورزي ده. دغه مونږ خو د امریکا سره په مذاکراتو کې اوس هم ورته وایو چې څنګه دا شی ودرو، خو مونږ له هغو ملکونو نه اوس بیا دا خواهش کوو چې دا ډرون له غجې راالوزي راځي. څو وخته مخکې هم دا خبر سوی په مطبوعاتو کې، بیا یو چا دا خبر کړی چې شواهد دوی نه لري. شواهد ما سره موجود دي، ما سره ویډیوګانې موجود دي. که وخت راځي څوک ځان منکري مزه به یې ویډیوګانې ورکړم چې له کوم میدانه راالوزي، په کومه لاره ځي او چیرې چیرې ګرځي. د هر ډرون په مقابل کې په میلیونونو ډالر اخیستل کېږي. بس دا د تجارت مخوی دی، د بیچاره خلکو په سر باندې تجارت. وږی ډوډۍ نه لرې، خپل وطن نه سي چلولی، بله طریقه ورته پیدا کړه. تر ابده به مونږ د قربانۍ پسونه یو، موږ به قرباني کېږو، دومره به په قصابانو باندې خرڅېږو. دا هغه ملګری، دا د هغو زمریو کور ده چې بله ورځ روسی لیوان وزغلوله، پرون یې د ناټو او امریکایي لیوان له دجینه وزغلوله. دا گی دوارو شغلای شاخوا ګرځي، دا خو ورته وسي د دې په داسې بڼه کې باد باد کې چې بیا ټول عمر کې څوک ونه ویني. او دا زه په زغار دوام دا چې مونږ غږ نه کوو، حوصله کوو، هر ډرون ده هر بلته بلته غږ نه کوو چې ورګه روابط خرابه نه سي، ودرې مشکلات جوړ نه سي، ودرې دا نه سي، ودرې دا نه سي. خو دا حوصله هم تر یو وخته پورې وخت لري. خو که یو ور دې بلد قیام وکړه، بیا خو به د چا پلاره مخه راونه ګرځوي.